Bismillahirrahmanirrahim. I am Sarir. Azawatasta Nanda 10th chemistry. The salt baraki discussion koma چې salt څه شته د دې مخکې ما تاسو یو ریشن کړو او هغه ریشن چې کوم دی هغه نیوټرالایزیشن ریشن او چې what is neutralization reaction. Neutralization reaction ما هغه ته وایي چې کله acid او base یو بل سره میلاو شي دا هغه نه به salt او water تیاریږي د chemical reaction ته د سایما neutralization reaction چې کوم دا وته ویل شي. اوس موږ salt ډسکس کوو چې salt څه شته وایي. Salt هغه compound دی چې کله neutralization reaction وشي او د neutralization په نتیجه کې یو compound جوړ شي او هغه compound څنګه salt ورته ویل شو. نو salt په یو compound دی او هغه compound به هغه chemical compound به چې د سن جوړیږي چې کله د acid او د base ترمنځ د neutralization reaction وشي دغه په نتیجه کې وسه تیاریږي salt چې کنده به تیاریږي. کته salt کومه د salt definition به طریقه باندې کولای شو چې salt موږ هغه ته وایو چې کله metal positive ion او non metal negative ion د وسره chemical reaction وکي دغه نو وسه تیاریږي دغه چې کوم د salt چې کنده وسه کې دا تیاریږي. Salt the salt composition چې کوم دی دا د دوه ion نه شي. Salt are composed from two ions. Salt چې کوم د composition به د two ion نه چې کوم دی شي وي لکه د two ion نه چې کوم دی salt وسه شي جوړ شي وي. یو positive ion به بل negative ion وي. For example کته سو NaCl وګورئ نو NaCl چې کوم دی په NaCl کې په سوډیم باندې positive charge دی خدا metal دی او دا non metal دی په کلورین باندې نیگیټیو چارج دی ته مسه کلوراید وته ویل شو. نو چې کله پازیټیو چارج آین او نیگیټیو چارج آین دی وسره انټراکشن دی وسره میلاو شي دی وسره آیونیک بانډ وکي او د پنځه کې ستاريږي سالت چې کوم دی دا وته ریږي. نو ځکه دا ما چې سالت کنسیسټ اف two ions. Salt چې کوم دی د کمپوزیشن به د دوه آین نشي. یو آین چې کوم دی پازیټیو آین وي او بل آین به سي نیگیټیو آین وي. او د پازیټیو آین کته سو د positive ion متعلق وګورئ نو positive ion چې کوم دی دا ما د سن obtain کړي نو positive ion is obtained from base دا د base نوم obtain کړي وي او negative ion په salt کې چې کوم negative ion دی دا negative ion ور چان راغلي دا negative ion چې کوم دی دا وچا دی راوته دا negative ion چې کوم دا د chloride دا acid نه چې کوم دی موږ دا غن سکړي دا obtain کړي وي نو چې کله دا base positive ion او د acid negative ion دیو بسره انټراکشن دیو بسره میلاو شي دغه په نتیجه کې څه تیاریږي یو کمپاوند تیاریږي د کمپاوند د سیمه salt وته ویل شو. پر ځکه که تاسو HCl وګورئ نو په HCl دا acid دی دا او د acid نه چې کوم دی دا کله تاسو په واټر کې ورته دا ډیسوسیټ کیږي H+ ion ته او Cl negative ion ته. دا Cl negative ion چې کوم ما د سن obtain کوم د acid نه obtain کوم کته sodium hydroxide وګورئ دا sodium hydroxide چې کله په واټر کې تاسو ورته وای دا په واټر کې ډیسوسیټ کیږي به H+ ته او H- ته. دا Na+ چې کوم دی دا دا Na+ چې کوم دی ما د سن obtain کو دا Na+ چې کوم دی دا ما د base نه obtain کو نو Na positive ion دی او Cl negative ion دی. Na د base نه obtain شوی دی Cl negative ion چې کوم دی دا سن obtain شوی دی دا د acid نه obtain شوی دی. نو دا د دې ترمنځ چې کوم chemical reaction وشو د chemical reaction ته وسایما neutralization reaction وته مواد چې کوم دي د ستاريږي د نو salt چې کوم دا به تیریږي. نو د دې د موضوع کې چې salt چې کوم دا د دوه ion جوړي positive ion او negative ion دا اپوزیټ ام دی وسره په آیونیک بانډ باندې میلاو شوی وي او سویچ جوړ شوی salt چې کوم دا به جوړ شوی وي. اوس که تاسو ګورئ metal positive ion چې کوم دی دا به د سن راځي دا د بیس نه راځي او non metal negative ion چې کوم دا د سن راځي دا چې کوم دی دا د acid نه راځي. دلته کې ډېر شی positive ion چې کوم تاسو درکړل دي sodium ion دی potassium ion دی silver ion دی magnesium ion دی calcium ion چې کوم دی دا په دې ټول positive charge وي ځکه positive charge به چې دا more electronegative element دی more electropositive element less electronegative element metal کې دي شنو په دې وجه باندې کوم دی د دې سایز سیوا دي د دې اټامیک ریډیوس چې کوم دا سیوا دي په وجه باندې دا فرست چارج جوړول شي او د فرست دا فرست چارج کې دا وسنم ټن کوم دا فرست چارج کې دا بیس چې کې دا وسکو شاپ ټن کول شي. که تاسو ګورئ کلورایډ برومایډ سلفایډ او فاسفیټ سلفیټ او فاسفیټ ته کده تاسو ګورئ نو په دې باندې نیگیټیو چارج دی. دا نیگیټیو چارج د سنم ټن کوم دا acid نه obtain کوما نو چې کله نیگیټیو چارج آین او پازیټیو چارج آین راځي چې نو ستایریږي د سالت په تیاریږي. اوس تاسو د ایگزامپل د ګور سوډیم کلورایډ دی نو سوډیم کلورایډ NaCl کیمیکل فارموله ده نو په سوډیم باندې پازیټیو چارج دی په کلورین باندې نیگیټیو چارج دی. نو سوډیم کلورایډ جوړ شوی دی
که تاسو سیلور برومایډ وګورئ نو سیلور برومایډ په دې باندې فرست چارج دی، په دې نیگیټیو چارج دی. که تاسو پوټاشیم سلفیټ وګورئ په دې فرست چارج دی، په دې باندې کم چارج دی، نیگیټیو چارج دی. که تاسو فیرک فاسفیټ وګورئ نو فیرک فاسفیټ چې کوم دی په دې باندې کم چارج دی، په دې باندې فرست چارج دی، په دې کم چارج دی، په دې باندې نیگیټیو چارج دی. نو سره درکړی دی دا سالټ چې کوم دی پیدا کړی دی، دا جوړ کړی دی. نو سالټ هغه سبسټانس دی چې کله د اسید او د بیس نه کم آینز پیدا شي او آینز د یو بل سره میلاو شي، د هغې په نتیجه کې څه تیارېږي، د هغې په نتیجه کې بدله سالټ چې کوم دی بدله تیارېږي به. اوس موږ راځو د سالټ پریپریشن لا، خو دا خبره یاد ساتئ چې آن د بیسس اف پریپریشن چې کوم دی د سالټ ټو ټایپس دي. یو چې کوم دی سالوبل سالټ وي او بل به سی ان سالوبل سالټ وي. چې کله یو سالټ پیدا شي او بیا به هم د پروډکشن نه بعد چې کوم دا په واټر کې څه کېږي، سالوبل کېږي، نو موږ هغې ته څه وایو، موږ هغې ته چې کوم دی سالوبل سالټ ورته وایو. او یا سالټ چې هغه انسالوبل دی ان سولوشن، په سولوشن کې هغه انسالوبل دی، نو موږ هغه ته څه وایو، انسالوبل سالټ ورته وایو. یا اټ از آلسو نون از پریسیپیټیټ، هغې ته موږ څه ویلی شو، پریسیپیټیټ چې کوم دی هغه ماته ویلی شو. نو که تاسو سالوبل سالټ او انسالوبل سالټ پریپریشن وګورئ نو اول موږ څه ډسکس کوو، د سالوبل سالټ پریپریشن چې کوم دی دا به ډسکس کوو چې واټ از سالوبل سالټ او د سالوبل سالټ پریپریشن چې کوم دی هغه به څنګه. سالوبل سالټ چې کوم دی موږ به په 4 طریقو باندې څه کولی شو، په 4 طریقو باندې موږ څه کولی شو، پریپر کولی به شو. اولنۍ طریقه چې کوم دی ډایرکټ ډسپلیسمنټ میتھډ دی، دویم طریقه چې کوم دی نیوټرالایزیشن ریاکشن دی، دریمه طریقه چې کوم دی هغه د اسید او د میټالیک اکساید ترمنځ ریاکشن دی، او څلورمه طریقه چې کوم دی د کاربونیټ او د اسید ترمنځ چې کوم دی موږ به ریاکشن کوو او د هغې نه به څه تیارو، د هغې نه به سالټ چې کوم دی هغه به تیارولی شو. خو دا خبر یاد ساتئ چې سالوبل سالټ چې کوم دی د دې په نتیجه کې به څه کېږي، تیارېږي به. موږ به اول راځو ډایرکټ ډسپلیسمنټ میتھډ لا، یا چې کوم دی چې کله اسید او ریکټیو میټل یو بل سره میلاو شي. ګور ریکټیو میټل چې کوم د فرست ګروپ ایلیمنټ او یا د سیکنډ ګروپ ایلیمنټ چې کوم میټلز دي هغه ته موږ ریکټیو میټل ورته وایو، ځکه دا په اسانه باندې الکترون لاس کولی شي، دا په اسانه باندې چې کوم دی آیونز جوړولی شي، دا په اسانه باندې چې کوم دی ریاکشن کولی شي، دا په کمباین سټیټ کې نشي پاتې کېدی، په فری سټیټ کې دا په فری سټیټ کې نشي پاتې کېدی، په کمباین سټیټ کې پاتې کېږي. نو په دې وجه دغې ته موږ څه وایو، ریکټیو میټل یا ایکټیو میټل ورته ویلی شو. که تاسو وګورئ by اولنی میتھډ څه شی دی، by the action of an acid in a metal، چې کله یو اسید دی دا چا سره میلاو شي، دا د ریکټیو میټل سره میلاو شي. چا سره میلاو شي؟ د ریکټیو میټل سره. ریکټیو میټل سوډیم کېدی شي، ریکټیو میټل میګنیشیم کېدی شي، ریکټیو میټل چې کوم دی پوټاشیم کېدی شي. نو دې ته موږ څه دا ریکټیو میټل چې کوم دی دا دی. نو چې کله د ریکټیو میټل سره میلاو شي، فار ایگزامپل دا اچ چې کوم دا اسید دی، اسید میلاویږي د ریکټیو میټل سره، نو دې په نتیجه کې سنگل ډسپلیسمنټ ریاکشن وکړي. لکه دا کلورین چې کوم دی، په کلورین باندې نیگیټیو چارج دی، په هایدروجن باندې فرست چارج دی، په دې باندې +2 چارج راځي. نو دو کلورین اټمون چې کوم دی، ګور دا اچ سیل موږ څه ته ورواړو، دا اچ سیل چې کوم موږ واټر ته ورواړو، دا په واټر کې ډیسوسییټ بشي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی میګنیشیم پیسز موجود، میګنیشیم پیسز چې کوم دی هغه ته ورواړو، یا میګنیشیم چې کوم دی هغه ته موږ څه کوو، هغه ته ورواړو. چې کله میګنیشیم دې ته موږ ورواړو نو څه تیارېږي، میګنیشیم کلورایډ به تیارېږي او هایدروجن ګیس چې کوم دی دا به څه کېږي، دا به ریلیز کېږي ان د فارم اف ګیس. که تاسو د میګنیشیم کلورایډ ته وګورئ، میګنیشیم کلورایډ بیا په واټر کې څه کېږي، ډیزالو کېږي، دا په واټر کې حل کېږي به. دلته کې واټر اکوس لکه واټر یوز از سالوینټ دی، نو دلته کې چې کوم دی هم واټر به کې سالوینټ استعمال شي، اکوس سولوشن چې کوم دی دا به څه شي، دا به جوړ شي وي. نو تاسو د میګنیشیم کلورایډ چې کوم دی دا به درکړي. که تاسو د بل ریاکشن ته وګورئ چې آیا یو سالوبل سالټ چې کوم دی بل طریقه باندې تیارولی شو، هغه سیکنډ میتھډ چې کوم دی هغه څه شي دی، هغه سیکنډ میتھډ چې کوم دی هغه دا دی چې کله اسید او بیس یو سره ریاکشن وکړي. لکه مطلب دا چې دا نیوټرالایزیشن ریاکشن دی. کوم ریاکشن دی؟ نیوټرالایزیشن ریاکشن. چې کله په نیوټرالایزیشن ریاکشن کې اسید او بیس یو بل سره ریاکشن وکړي، نو د هغې په نتیجه کې به تاسو له سالوبل سالټ چې کوم دی دا پیدا کېږي. که تاسو وایئ اچ سیل دی او سوډیم هایدروکساید دی، نو په اچ سیل کې اچ پلس او سیل ماینس دا په واټر کې ډیسوسییټ شوي، اچ پلس او سیل ماینس دغه شانتې سوډیم چې کوم دی دا په واټر کې څه شي، ډیسوسییټ شوی وي. سوډیم په واټر کې څه شي، ډیسوسییټ شوی وي. نو د دې په نتیجه کې څه تیارېږي، د سوډیم او هایدروکساید په واټر کې ډیسوسییټ شي، د دې په نتیجه کې آینز تیارېږي. دغه آینز چې کوم دا به د یو بل سره میلاو شي، نو څه به تیارېږي، سالوبل سالټ چې کوم دی دا به پریفر کېږي. نو ان ای سیل چې کوم دا څه شي، دا سالوبل سالټ دی. که تاسو دې بل ته وګورئ، by the action of an acid in metallic oxide، چې کله acid د metallic oxide سره میلاو شي. what is metallic oxide؟ دلته کې یو بل ټرم راغلی، هغې ته موږ څه وایو، metallic oxide ورته وایو. اوس میټالیک اکساید څه ته وایي؟ میټالیک اکساید چې کله د میټل سره اکسیجن میلاو شي، د هغې نه څه تیارېږي، میټالیک اکساید به تیارېږي. فار ایگزامپل زنک دی،
اکسیجن سره زنګ اکساید به تیاریږي کاپر دی کیلشیم دی اکسیجن سره میلاو شو کیلشیم اکساید به تیاریږي نو هغه میټال چې داغه سره اکسیجن میلاو شي داغه نه کم کمپاوند جوړ شي دا هغه ته سیمه میټالیک اکساید وته ما ها او میټالیک اکساید چې کوم دی اټ از آلسو نون از بیسیک اکساید ته سولوشن بیسیک اکساید وته ویل شم دا کې داخله په واټر کې تاسو ډیزل کړئ نو ستېریږي الکلی یا بیسیک نه دا به تیاری دي ها که تاسو کیلشیم اکساید وګورئ او H2SO4 وګورئ دا اسید دی نو دا بیس دی چې کله دا دوه ریاکشن وشي نو څه پیدا کیږي کیلشیم سلفیټ به تیاریږي او واټر چې کنده تیاریږي اوس دا کیلشیم سلفیټ سالټ کوم سالټ سولبل سالټ دا په واټر کې څه کیږي ډیزل شي به په واټر کې ډیسوسیټ شي وي چې کله څنګه بیا واټر ایواپوریټ کنده و ان فارم کرسټل چې کوم دا موږ سکړي جوړ کړی وي the final method for the preparation of soluble salt is by the action of an acid in a carbonate چې کله کاربونیټ مطلب دا دی چې کله د کاربونیټ سره میټل میلاو شي هغه ستاري کاربونیټ به تیاریږي CO3 چې کنده کاربونیټ ته چې کله د کاربونیټ سره چې کوم میټل میلاو شي د توګه سره د توګه کاربونیټ وته فار ایگزامپل د سوډیم کاربونیټ او سوډیم بای کاربونیټ ته چې کله سوډیم کاربونیټ او یا سوډیم بای کاربونیټ د واټر سره میلاو شي د ستاريږي NaCl به تیاریږي د سولبل سالټ ته کنه ا دې په چې کوم نور دو پروډکټ پیدا کیږي واټر به پیدا کیږي او کاربن ډای اکساید چې کوم دی دا وته ان د فارم اف ګیس کیږي ریلیز کیږي نو such type of salt is known as soluble salt or soluble salt د سپوږ باندې پیدا شوی دی چې کله اسید او کاربونیټ ریاکشن وکړي دا غنه وسته تیاریږي دا غن چې کوم دی soluble salt په تیاریږي اوس د میثود اف پریپریشن کو د insoluble salt چې insoluble salt چې کوم دی دا سشته وای ډیر سټوډنټ چې اوس کله مونږه insoluble salt چې کوم دی دا پریپیر کو د دې پریپریشن کو دا څنګه په کومه طریقه باندې کو د دې مخکې چې کوم دی ماته د soluble salt پریپریشن وکړو soluble salt چې کوم دا څنګه پریپیر کیږي soluble salt چې کوم دی دا په څلور طریقو باندې پریپیر کیږي او نه طریقه چې کوم دی چې کله اسید او میټل میلاو شي بیا دویم طریقه د کوم دا اسید او بیس میلاو شي چې دریمه طریقه چې کوم دا اسید او میټالیک اکساید میلاو شي او څلورمه طریقه چې کوم دا کله اسید او کاربونیټ میلاو شي دا غن ستاريږي soluble salt به تیاریږي اوس موږ insoluble salt چې کوم دا پریپیر کو دا خبر یا ساته چې insoluble salt چې کوم دی اونلی په one way باندې کوم دی دا سکیږي لکه په یو طریقه باندې کوم دی په سب one method of preparation دی چې کوم method of preparation دی هغه لکه یو طریقه باندې کوم موږ څه کول شو پریپیر کولای بشو نو که تاسو ګورئ چې کله insoluble salt موږ پریپیر کو نو یو دو soluble salt په یو سره مکس کو چې کله insoluble پریپیر کیږي نو دو soluble salt چې کوم سره مکس کو نو څه تیاریږي insoluble salt به تیاریږي او د insoluble salt سره چې کوم پلس بل سولوشن تیاریږي هغه به soluble salt وي چې کله یو دو soluble salt یو بل سره شي انټرمکس شي دو soluble salt یو بل سره کیمیکل ریاکشن وکړي دا غي په نتیجه کې به یو دوه قسمه salt تیاریږي یو به soluble salt یو بل به insoluble salt وي نو دغه insoluble salt چې کوم دی it is also known as precipitate د څنګه سوي د شو د څنګه precipitate چې کوم دا متوجه شو دا په solution کې in the form of precipitate موجود دی for example کته سو ګورئ یو salt silver nitrate بل salt sodium chloride دا دوه salt چې کوم دا دوه soluble salt دي دا two soluble salt نه په واټر کې soluble کړي دي دا د ورسره سکه انټرمکس کوم وکما دا د ورسره یو ځای کوم میلا وکما د دوه دوه ترمنځ کیمیکل ریاکشن وشي چې کله یا ډبل ډیسپلیسمنت ریاکشن چې کوم دي څنګه ویل شو نو Ag او Cl به میلاو شي نو AgCl جوړ کو او NaNO3 میلاو شي نو NaNO3 چې کوم دا جوړ کوي سوډیم نایټریټ او سلفر کلورایډ جوړ کو اوس د سوډیم نایټریټ چې کوم دا په واټر کې soluble وي دته soluble salt ہوتا ہے خدا بل سلفر کلورائڈ چې کومه دا insoluble salt وي نو دته insoluble salt ته ویل شو it is also known as precipitate دته سویچ precipitate ته ویل شو precipitate ته ویل شو ځکه چې کله په soluble salt of solution کې دا soluble salt of solution دی کنه چې کله په soluble salt of solution کې insoluble salt پک موجود ہو نو دغه سبسټانس تاسو ما precipitate وته ما نو که تاسو څوک ته پوښتنه کوي چې precipitate څه شته نو precipitate هغه ته وایي چې کله په insoluble salt of solution کې په soluble salt of solution کې کله insoluble یو سبسټانس موجود دی یا insoluble salt پک موجود دی دغه څنګه سوی سبسټانس ته څنګه precipitate وته ویل شو که تاسو بل एग्जांपल واخلئ سوډیم کاربونیټ کاپر سلفیټ دا ډوړه په ایکوس سولوشن کې دي دا د یو سره مکس وکما نو کاپر کاربونیټ به پیدا کیږي او سوډیم سلفیټ به پیدا کیږي کوم تاسو ګورئ دا soluble دی
सोडियम सल्फेट soluble دی او کاپر کاربونیټ چې کوي دا insoluble دی in the form solid په solid form کې چې کوي دا په solution کې موجود دي نو دې ته وسه precipitate وته ما یا it is also known as insoluble salt. نو dear student ما ته نن د سالټ متعلق ډسکشن وکړو چې سالټ څه شته سالټ څنګه پریپیر کیږي سالټ کمپوزیشن سره د سالټ د سلور طریقې مې تو خو چې یار انسولبل سالټ څنګه پریپیر کیږي او سالټ سالټ چې کیندا په کوم طریقه باندې پریپیر کیږي دا تاسو په اسایمنت کې ولیکئ او ماته چې کوم دی د سکول چې کوم ایڈریس ته په ایڈریس باندې کوم دی ماته راسند کې. ثانک یو ویری مچ.